پوجانو ماما گانو اوس بم والی وے یارا خو زینا زینا گوریو پریڈ بپا کی کوے چه سشو زما دا گاڑی اغا زیس شو پرون خو میدل تا چرتا و درو لیو اغواشا کماندر شیب زان دی بند پا بند تلاله ده دا نگو رای چه دا روڈ ده اغا داگی تلال شه نو پریٹ کوای دا روڈ دا پاس لی گیا ہے یارا خو دا غم چو دا مادل لی زما دا گاڑی پشان زما پا زیو درو لیو ده و رای گا خا سو خوشتا ده نو مخکی کومه ولا خپل گاډه با ودروم یارا بابو جی خو اورګا ها آی شابس بس اوس با خپل گاډه ودروم بابو جی ډیر رانی کا شامپو استاد دې ځان نه جوړ کړه دې آی شابس استاد جی بابو جی استاد پشاراشا خیال کا دیوالو نه و اورګا تالے کما سو کے پٹرانے نے کی ہاں ارے گا ہاں بھوت کی ماما ادھرے گئے ورتا اوہو یار دا سنگا چل لے بے زائے میں ادھرو لے دے مخی کو میں خا علی کا دے دکی ضرورت تے تیل پا کے کاکا ختم شوی لے گا دکا ہوا خدایم زوانی نصیب کا خا شابا لگ مخی کا دکا ہوا اس بسٹارٹ چی خا پٹے نہ کہے بابو جی دے رانی تختا پرا دے گاڑے میں پی دکھا کر رے گا دکھا ہوا دے رانی بابو جی